أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد سورة الصافات سورة الأنعام نفس نازل شبه نمی داول آیت نہ ماخوذ دے وصافات صفا صف جوڑو ان کی ملائکہ قطار قطار اجاؤ زمون دو سادان دو خلاصے مطابق دلدہ داخرے اسے دویم باب دے اول باب منگویلو پدے کی سورۃ الصافات سورۃ الصواد سورۃ الزمر دری سورتوں دی صافات سواد زمر چونکہ دے درے والو مضمون یو ون دای بیل گلے دے دیکھے عجز دا مستفینو مستفین کم سے چون نشی وی خلق تے اللہ پسندیت کرے دے انبیاء کرام تو وہ انبیاء کرام تو وہ ہونا تو وہ صرف دے سورۃ الصافات کی دے داغی عجز پاکے ثابتی اور داغی ابتلاعات ذکر کی چھے اللہ پاکی ابتلاعات را اس تے وزمیختونا نگاگا خدا یانو یادا خدا یوتوب سے پاکتو پاکے نا اللہ پہ ابتلاعات را اس تا باقی پاکبال ابھی آلی حوگا نا دادا دے دریوار سورتونو دا مین ٹاپک دے فضائل دے دی سورت فضیلتونا سنن نسائی حدیث تھے حدیث صحیح تھے عبداللہ ابن عمر فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأمر بالتخفیف ویأمنا بالصافات نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحکم کو چمونز اختصار کے ویچے کلے جمع ور کے وی موقع مناسبت سر خلیکن پخ پلا بے ملے و متیرہ کولا بصورت صافات باندے دا بے وی سالم پہ رکات کے موضوعی روایتنا کم چیز فضائل دا صورت کی دی آگے کی یودا دے تفسیر صالحی و نور و داغ بتاب دارے کی لکھی دی چاچے صورت و صافات و لستو آغل ابا دٹول و پیریانو دا شیطانانو دا تعداد پلس گناہ سیوا اجر ورکولیشی وتباعدت عنه مرة الشياطين ودا سرکه شیطانان بداغنه در کولی شي ادې د شرک نه بری بوي پاک بوي قیامت برس با ملائکه حفاظت کوون کی چیزه ناغه بده د گواہی کی چیزه په انبیاء او ایمان راوړو پر رسولانو دا حدیث ده ددی سند کے سلام طویل بن سلیم خراسانی دے متروک الحدیث دے کذاب دے بل راوی دے پکے ہارون بن کثیر مجہول پتہ نہ لے گی خفاجی لکھی محدث چدا حدیث موضوعی دے من گڑت دے حدیث موضوع رست سر ربط و تعلق و سورۃ یاسین کے فرمائل اوچے کل زمونگ عذاب راغے کنا پدے خلق کو عذاب راغے کنا ندی جی کم اغم مزعو مخت آیانو کن ازان نے جوگڑا لی ہو آشفعا دے جوگڑو ہون آگے پکار رانے لم آگے بج نکلی شو گیا الٹے دائی لو دی صورت کی ترقی کی ترقی دا ہے چھ گورا آگا شفاع چھ دی کنا دی چھ کم ندانا جو گر دی ایخو پاک پاک دا اللہ مخ کیا جزی کی اظہار دا عجز کی ناغی شفی غالب سنگ جوڑ دی شی پسنگا سوک پزور دا اللہ نخلا سی
سورت یاسین کی ولم یرو کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون آئے دی گورنا سمرا مخ کے نئے پیڑے غمونگا تباہ کری دی دی سوچنے کی پتے کہ چیکن انہم الیہم لا یرجعون آگی دی تباہ پس نشیرات لے واپس نرازیم امنگ چی تباہ کرنا آگا واپس نرازیم اس پر دی صورت کے دائے خلق کو تفصیل کی چاہ حالا کلیشی ہوئی دی مردار کلیشی ہوئی دی اگر تفصیل وہ کی ما قبل کے مخ کی صورت کے مسئلہ توحید باندھے اقلی دلائل پیش کرو اندلتا نقلی دلائل بیانی دے توحید دے اس بات پارا دا انبیاء ہونا ہو دا ملائک ہونا مخ کے اس بات دبا اس بات الموتو دی صورت کے دخل کو احوال بیانی دا قیامت پر تفصیلا تخویف و دا بشارت تا پر چو گورا جنتیان بدا سی جہنمیان بدا سی سورت یاسین آگا ختم کرو شو فسبحان اللذی باندے کرستو آئے تو گورے سورت صافات کے شروع تصویح پا عنوان سرا کرے الفاظ بے بدلی ہو عنوان موضوع تے اگر روزی خواہ سورة یاسین کے در رسالت اثبات ہو شروع آیتن کے انک لمن المرسلین سورة صافات کے ددغ مسئلے در اثبات در رسالت مقصد ذکر گئی ولی پیغمبری ثابتی سورة یاسین کے اجمال نکار اغسط و قطاز و خیال کری چھے منگ مخ کی خلق تباک و کم احلکنا اجمال و اختصار و لنڈیز و سورة صافات کے دے تفصیل کی دا اقوائے مکذبہ تفصیل سر بزی نوح علیہ السلام نواکی نبا شروع کی چرت آیت نرستو سورة یاسین کے دنور و سپوک میں عجز بیان شیو القمر قدرناها منازلہ آیتون ازان تذہن کے بخبلہ حاضر ہوئے سورة صافات کے دن نور مخلوقات عجز بیانی چکر انبیام گورے کم زور دیا عجز دید اللہ مخ کے داغ داو کم نہ بغیر کرنج نشکولے سورة یاسین کے امدہ کافر ہو دو قیامت دین کار ذکر ہو قال اما یوہی العظام وے بے کرنے داردو کی بسوک پاسی جنوبا کیا چیزی کہا دا ریچی ریچی زرے زرے شی نصورت صافات کے امداغہ سے ذکر دا اشپارا سم او دری پانزوستم کے دلتن دا دیدہ کا قائد روڑی دا گڑے وڑی چی ہوئی صورت یاسین کی ویلو چا عام جنت شان چی دی دیدہ بدا اللہ تربنا سلامتی و سلام بی سلامن قولم من رب الرحیم سورة صافات کی ویچ اٹھولا انبیاء ہوتا دا اللہ تربنا سلامت یاد سلامتی دا آیت 181 صافات یاسین کے بشارتو فیہا فاکہا لیکن اختصار سورة صافات کے ڈرہ ترکی کرلے دا اب اتا سوی نے پخبلا شراب دی پکی حوری دی پکی اس پراشی اسو آیتا پس ذلو لمکہ نا 42 آیتا سورت لنڈا خلاصہ بسی دا دڑیر خان داس کیلئے گلے دا دا مشہر شیخ کتاب دے اجمالی خلاصہ زبدہ ہوئے ماں عجز دا ملائکو بیانی درے کرتے عجز دا پیریانو کمزوری دا پیریانو ذکر کی دغشان دا وہ انبیاء عجز خام دی کمزوری ذکر کر جی دا کمزور مخلوقات تھی اور صورت شروع کرے دے پا عجز دا ملائکو اور دی دا عجز شاہد جو کرے دے توحید دا پارا دلیل دے توحید دا پارا جی دا کمزوری دی بیا پسے دے پیریانو عجز ذکر کرے ودوحورا ولہم عذاب واسب
تزرو وجز دمو پیغمبران د نوح ابراهیم اسماعیل موسی هارون الیاس لوط یونس نوح علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام بیا دغه بچی اسماعیل دریشو نوح ابراهیم اسماعیل بیا موسی سیدنا موسی علیہ السلام سلور شو پینزم هارون علیہ السلام اته جوړیږي ها الیاس علیہ السلام لوط او یونس دی و ذکر کړه کوم چې بشمار اته جوړیږي ایو خلاصې بګدام دی چې نه هدي په خپل بشمار وم کو دغه بری کتابونو ختم ښکارې شي نیبل خلاصې نه ذکر کړي الانکه دوړه د مشر شیخ خلاصې دی یو کې ولي کړي بلکې نه انسان دی انسان نه غلطي کوي داسو ضروري خو نه چې دا نبوت و مرتبہ فائز دی گیا نا دعوت سورت توحید بسابتی فدی طریقہ چہ ملائک احتیاج او انبیاء احتیاج کمزوری عجز دا ذکر کی شدید اللہ تا محتاج دی اللہ تا عجز کی اللہ تا کمزوری اند نیکانو خلق و تضرع چل ملائکہ و انبیاء دی اللہ کنا اللہ تا تضرع کی د پیریانو تضرب هم ذکر کوي چې دا مجز دی دا د سورت عنوان دی کوم چې ما وختي ووې نه چې هغه عجز دي کمزوري دي عابدین دي نه هغه څنګه په الله زورور شو څنګه په الله نه په زوره باندې یو سړی اخلاصوي په دې طریقه باندې برت کوي په شفاعت قهري خا په دې طریقه چې هغه الله ته په خپل محتاج دي عاجز دي حالات د پیانو به ذکر کی د غی کمزورې به ذکر کی څنګه غ شفاء عند الله دی بغیر اذن هی د دې ماخصی اول دویم دریم آیت موږ چې خبر وکړې احتیاج الملائکه یا تضرع د ملائکه او د انبیاء الله ته کنه جزي پټول احوالو کې او په اخرت کې د دې عنوان سره اول دویم دریم آیت 164 65 66 دا دیکھ احوال دا ملائکہ ذکر دی پدے سوائے دونوں کے اول دویم دریم 164 یوسل سلورش پیتو یوسل پیندش پیتو یوسل شپکش پیتو پدے کہ احوال کمزوری دا ملائکہ ذکر کی او ذکر دے رد دے پا مشرکین بالملائکہ دوڑا انوانات چلی گی خواہ دے دوڑا انوانات چلی ثابتی اسے شے توحید با ثابتی ملائکہ کمزوری دی خدایان نے دی آلیہن نے دی احوال د انبیاءو د هغې جزا او د هغې کمزوري اخو یو سل یو اتیا کې 181 کې ذکر کړی عموماً هلته کې آیت بیات ساتے ها د دې دغې دعوې ماخذ 181 دی خو بیا خصوصاً واقعات چې کم ذکر کړي د نوح علیہ السلام په نہ ہو جائے گے ست نو دغ آیت نہ نغ واقعہ شروع کی نہ چھوڑتے رستو باسی اول واقعات منہ ہو دعوی ذکر کروں گا نا نئے کے انداز بدلی ابراہیم علیہ السلام واقعہ ذکر کے 109 آیت کے دلائل نقلی دیکھا نا موسیٰ و ہارون علیہ السلام واقعہ ذکر کی 120 شپکش لے کے الیاس علیہ السلام واقعہ پیوسل درش کے خصوصاً ددی عبدیت پہ ذکر کی خواہ دا نوح علیہ السلام عبدیت پیو اتیا کے ذکر کرے 81 کے چدا عبد و بند و کمزور و جز و دا اللہ غلام و دا ابراہیم علیہ السلام میں جز پہ 111 یو سل یو علیہ سید کے ذکر کی چدا کمزور ہوں موسیٰ و حارون علیہ السلام میں جز پہ 122 یو سل دویش کے ذکر کی چدا کمزور ہوں و جز و خدایان نو مخلوقات ہوں الیاس علیہ السلام کمزوری ذکر کی پیوسل دو درش کے 132 کے خواہ حالات دا پیریانو داغی کمزوری داغی وجز داغی تضرع اللہ وم اتم نہم لسم وم اتم نہم لسم مسلسل ست تا دس علی کا آسان بجتا میں یوسل اتا 55 کے ذکر کی
داغی توہین ذکر کی توہین شأنہم چلا کمزوری دی ذلیل دی دام ذکر کی خور سر برت کی و مشرکین بالجن چکم و خلقو دا پریان نہ خدایان جو کڑی پئی کی دا خدائی توب صفات منی رد بکی پاغی باندھے پیو صلی اللہ پنزوستم کے مشرکین بالجن خا ایسے خلق سے چاہیے پریان عبادتم کے کوئی او کئی لگیا دی خادے سرا سرا دعوت توحید الوہیت آغا صدرم آیت کی آغاز کرے شویدہ توحید فی الوہیت شرک فی العبادت پانے بارت کی شرک فی العبادت دو اشتم آیت کی پنزات یایم پچسی پچانوے اور ایک سو اکاسٹھ پنجنوی اور یوسل یوش پہ تو رد شرک فی دعا بکی غائبانہ پکار دے کے اللہ سے رب السوک مشرک یوسل پنج درشم یہ خلاصہ کہ ایک سو پینتیس تھے بلکہ ایک سو پچیس تھے اخبل بے گورو اتدعون بعلا بالکل وتذرون احسن الخالقين 125 25 دے ہاں 125 35 نمبر خطا دے 125 صحیح دے کم چدر المنظومات کے نمبر دے اگر ٹھیک دے توجیہ الناظرین نمبر خطا دے 125 دے 35 کے خود بوڑھے ذکر دے چاہے عذاب کے پاتشی ہوا لوط علیہ السلام بی بی ہوا خجی رد پہ اتخاذ الولد پایت یوسل دو پنز استم کے نازولی مجڑوے اللہ نازولی مگڑے چھے پلان کیے دا اللہ نازولی دے اللہ تنا عجزہ دے ایسے مکہ ہو دا سے موایا دعوت تو آیت یو سل دو پنز استم 152 152 دعوت توحید 40 180 182 دعوت توحید دا اللہ یو والے پیوسل اول 40 آیت سلوی اختم بیا 180 یو سل اتیا یو سل دو اتیا اسماء حسنہ پتی صورت کی درے ذکر دی چپا کے توحید ثابت دی درے اسماء حسنہ رب دے اللہ دے احسن الخالقین درے ذکر دی رب اللہ احسن الخالقین اوامر پر صورت کے ولس دی نواہی پر دے کے ندی ذکر لم یوجد تفصیلی خلاصہ صورت کے درے بابو ندی اول باب سلور اویا آیتون کے سلور اویا 74 خلاصہ با دیکھو توزے تیزے سردار ٹیم بیا زرگون تکے دغشی اول باب 74 آیتون کے دیکھا دے غر ٹاپک میجر ٹاپک بسی تزرو ملائکو خواہ او دا جناتو پا دے دوارو دا دوسری دنوں پا دے کے چلی گی دا اولا میجر ہیڈنگ ورکا دنو دا گورا ناحوال دا ملائکو آغاز کر کی گی بطور شہادت پا توحید باننے پاول دویم درہ مسدورم آیت کے آئی جز تزرو دا ملائکو متویر شدیتا خواہ بس نمونہ بدلی کے نور یو دا گا دے دنہ مضمونو ہم لڑو کی یو دے اول دویم درہم صلو رمائیت کے احوال دا ملائکو بطور شہادت پا توحید باندے دے کہ تزرو عجز دا ملائکو ذکر کی گی بیا حال دا پیریانو ذکر کی گی چی دا و دا غی شرل دا غی زلالت چی دا اللہ شرل دی پستوری اولی دا شپکم آیت نوالی لسم پورے ایک امزور دی دی آلتا کہ اس نے شکولی دی بیا دیر زیاد زواجر دی کسرت سرا منکرین دا رسالت لا سوک چھے پیغمبری نمانی نبوات نمانی لکا اول دجر چھے خاندنی کی پر رسول پورے سخری کی پدول سمایت کے دا غزان سرا نوٹ کا اندراج زواجر دی خواہ اول دجر پا کسے شئے دے
بسخریت اللہ رسول جخندنی کی پر رسول پورے مزاق دا غوڑا ہوئی او تا گپ کاری دا پیغامو تا گپ کاری دویم زجر پزشی دے اعراض عن القرآن مخڑا ولد قرآن ناغن نمدل پائے گدن لرد غنزد کول وخنور کول عمل پین کول دل سمایت کے زجر پدے دے کافر خو نمونی مسلمان دا کمی منی طولو تا دا عام لگا وخا و بسخریت بالآیات معجزات پورے خاندل آیتون پورے خاندل خاندنے کول پاغی بان دا جرور کی رٹنا سوال سمایت کے و بالانکار عن الباس بعد الموت دوبارہ زندگی نا حیات بعد الممات دین پہ انکار کا وہ لو بان زجر ور کی اللہ پاک پنزو ہے تنوں کے پندرہ تا بیس پن لسم نوال شلم پورے بیا تخویف اخروی یہ رو ور کی دا عذاب دا آخرتنا چھے تبرا بکی آلہا بادل استاسو نباغ استاسو دا عبادت نباغ انکار کی چھے تاسو دا لیکم پیریانو پر اختو دا غیسی زنو عبادت کو دادا نارم بے کہنا دبوتانو بائیس آیت نوالی چونتیس پورے دو اشتم نوالی سلور درشم پورے تبرا براعت جدائی خیر کول اگر آلی حج دی که باطل دی که دی طول باطل خوب طول باطل دی کہنا دیگو دادا نجو کردی دی اللہ خونی جو کردی پا حقا خویو اللہ دی نو آگی و براعت کی پا آخرت کے ندیل یرا ورکی چلی آتا سکینو کو ردی آخر ریزلٹ کو ریزی رو دیکھا ریزلٹ سے پر دی او پسے آیت کے پینتیس آیت کے علت دا عذاب ذکر کی علت انکار دا توحید اور دیتا تا زجرم ویلشے زجر پہ انکار دا توحید خواہ دو عنوانات تو چلا ہوا دیکھا چیزا من گستادانا دوڑا دی گئی زجرم دے پہ انکار دا توحید اور علت ہم دے دا عذاب چاہ عذاب دیتا ولی ملاوی کی دنیا و آخرت کے زکر جو توحید نے انکار کی توحید نے منی مشرک تے پدیتا اور پسی دوی موجہ ذکر کی پچتیس اور سینتیس کے اغم دا غشان زجرم دے اور علت ہم دے دا عذاب انکار بے انکار رسول انکار کول دا رسول نا دوار دیکھا اور سرب عذاب ذکر کی وہ جزا پا اٹھتیس کے اتدیر شم کے اٹھتیس کے خام اور انتالیس کے بیا پس تفصیلی بشارت تے زیر دے مومنان تا دا جنت دا موضوع ذکر دے تفصیلی چالیس نوالی سلوی اختم آیت نوالی یوش پیتا پورے دیکھے شل خبری بکی شل اب دن نشمہ رو بیا خام شل امور پائے کے ذکر دے اور تخویف اخروی با ذکر کی دا بہا سٹ نوالی دا باب آخرہ پورے چورت رائے تا پورے دیکھے با اتا دا بیزتے امور فضیعہ اتا قسم سختے اتا قسم عذابون اتا قسم بیزتے کار سو تبے کا نا اب ذکر کی اس ربا علتون دا عذاب وجد عذاب ہم ذکر کی خوا دا اول چپٹر دے لبزی معنی بہو کو اول باب چورت ہے وصافات صفن وصافات گواہ دی قسم دے پسفن تڑن کو ملائک صفن صفن تڑن کے حاضر دن کے ملائک احوال دا ملائک عجز و تضرر بیانی کی درے ہوئے دنوں کے فضا جرات بیا شڑن کی دی شیطانان اللہ زجرن پا شڑلو فتالیات بیا تلاوت گا ان کی دی لستن کی دی ذکرن دا اللہ ذکر لام دا پسیشی گواہ دی پا دی خبر دعوت توحید ان الہکم یکنن استاسو حق دار دے عبادت دا پر اختی گواہی کی دیسی جی استاسو حق دار دے عبادت یا مخلوقا لواحد نخام خائیو دے اگر سوک دے رب السماوات والارد رب دا اسمانو دزمکی دے وما بینو ہما دمینز دے دوارو ورب المشارق ورب دا مشرکون ومغربون دے عجز زلالت
د جناتو ان زین سما دنیا کې مونږه خېسته کړې دي نزدې اسمان بيزنه تنل کوا کې په خایسته سورو دلته شروع کې جنات احوال دوی جنات احوال وحفظ نو ساتنه کو ساتنه من کل شیطان مار د هر سرکه شیطان نا لا يسمعون وغن شکی خود لیل الملائی لعلا برنی مجلستا ویغزفون وغی وشتی لکیگی من کل جانب دا ہر طرف دحورا دا زغلول دا پارا وشتی لکیگی ولهم عذاب واسب دا غیر پارا نامیشہ عذاب دے الا من خطف الخطف دا مگر آغسوک چھو تختی سخبرا دا برا مجلسنا بتختولو نسو فاتباہو نور اولگی پاغبسی روان شی باغ پس شہاب ثاقب بدیدن کے شغلا فاستفتہم دغدے پر ای حالات خواہ زواجر شروع کی مسلسل فاستفتہم تردین فتوہ والا کنا تپوسو کا تردین اہم شد خلقا نایا دی پیدائش معاملہ سخت دا من خلقنا کدا آغا چاکا چمنگ دین امخ کی پیدا کردی دی آغا سخت ہو کدا انا خلقنا ہم یکن منگ دی پیدا کری دی من تین لازب دس سلیخنا کے خاتے نا سلیخنا کا بل عجب تا بلکہ تو خود تعجب کے دی پر شرک بانے پیغمبرا ویس خرونا دی خندنی کی پتا پورے سخریہ کا نا ویزا ذکرو کلچنی تا نصیت ورکلیشی لا یذکرون دی نصیت ناخلی وغم نگری وَإِذَا رَأَوْا تَنَكَّلَ چِدِيُّ نَخَوِّنِ يَوْ قُدْرَتَ دَ اللَّهُ وَنِيُّ مُعْجِزَةً وَنِي يَسْتَسْخِرُونَ خَنْدَنِي كِي غِي پُورِ خان دی مړو دا دروغ دی ننم دا حال دی وَقَالُوا وَإِنْ هَذَا دَ خُنَ دِ لَا سِحْرٌ مُبِينٌ مَغَر خَار جادو دے معجزے تے سوی جادو دا اللہ ایت قدرت تے جادو وی خابل زجر آئیزا امیتنا دی دا مقیدر دا سی موائی کرا چی منگا ملو شو وکننا ترابا منگا خورشو آئیزا منو اڈوکے اڈوکے آئینا لما بعثونا یا منگ با دوبارا را پورتا کولی شو رستم دا موضوع چھرے دیلے وقتا ہستے یادی اوا آباؤن الاولون آئیزا منگا مخکنی مشران بم پاسولی شی قل تو توے پیغمبر نام او کنا و پاسولی بشیتا وستا مشران و انتم داخرون تا سب بس ذلیل اومیے لیکن چک پکو فرمولے ذلیل بھائی کنا فا انما ہی زجرتا واحدا یکین بی بدا یو تیدا جغلا دوبارہ پاہ دل اگل تا نفخی ذکر و دل تا نفخی ذکر دے خوال اندازے بدل دے فا ازا ہم ینظرون نبی آبادی پا غور گوری الدے سے بے چامنگ منبع سلام مرخ دینا دل دے سے فیضا ہم ینظرون دا ربطو آئی کے پاتے شیو دا خیر رازی بیا نوٹ کروے وقالو یا وینا وائی بہائی زمونگ تبائی حازا یوم الدین دا دبد لے رزا دا خواہ یوم الدین دے منچے وہ مانزے کے مالک یوم الدین دا دیکھا حازا یوم الفصل اللذی اوہ ویلی شی دا غدبد لے رزا کنتم بھی تو کذبوں چی تاسو با دروغ جنا کرنا تا خدا نمان لکنا حلتی سی وم تازو لیم ایوہ المجرمون گورا احشر اللذین ظلمو جمع کڑیا غصو کی شرکے کڑے دے وازواجو ہمو داغی جوڑے داغی ملگری پارٹنران پر شرکے وما کانو یابدونا غصو کم جمع کے چی دیے عبادت کو من دون اللہ دا اللہ نسی وفہدوہم ندیم مخی کے الہ سرات الجحیم دا جہنم لارتا خخا ورگا وقفوهم دی ادروین نهم مسئولون یکنن دین و تپوس کولیشیم تپوس تنکو مالکم لا تناصرون سچن لے تجداسو دیو بل امداد نکوے دنیا کی خطاوی چی ما نیولی لمنستادا ولی امداد نکوے داغ باطل لکھا باطل پرس چی چاہ دائی ویلی دی جزمان عبادتو کے دیکھ انبیاء نی داخلہ عیسیٰ علیہ السلام یا زمونگ دا رسول نعوذ باللہ سوک عبادت کئی کنا اگر جہنم دا نشی بوت لے دا آلیہ باطلہ دی پدی وجہ آلیہ باطلہ دی چاہ چھے دا ویری دی چھے دا ماں عبادت ہوکے ماں دا سجدی ہوکے ولی انبیاء خود جہنم دا نسی کنا آگی خونی دی ویلی دا کنا آگی بیانات قرآن کشتا دا سکتر دی دا آلیہ باطلہ دی چاہ چھے وصیت کرلو اور دا ویلی وہ سم لکے خلق دا باد خلق کو خپو کے سجدی کے پھر خوشا لی ادھرے کے تاسو دیو بہم دا دولی نہ کوئے بل هم الیوم بلکی دینن مستسلمون خفرما بردار دیم نن خوڑیر جی جانوالی دی واقبال بعدهم او دی با یو بلتا مخا مخشیت سالون دیو بلنا با تپوسو نکی قالو وائی با کشران مشران تب وائی انکم کنتم تاتون نائکنن تاسو با مونگ ترات لیں
امونگ من اقول عن اليمين ده حقنا دخی طرف نبار وخرا خوشوی سوگدا سے معنی کے اور وخرا خوشوی قالوا وای مشران بوی کشران تبل لم تکونوا بلکہ نے تا سو مومنین مومنان پخ ولی ایمان دار ان کے مرات پخ پر گئے پھر اس ما بگیا سے راہول وما كان لنا نزمون عليكم بتا زبان من سلطان النزور اس وس بل کنتم بلکہ بتا سو قوم طاغین سرکش قام رزل پخ پر بس پک منگیا دے فحق علينا ان پورا شوی دا پمون باندې قول ربنا زمون در رب فیصلہ ان لذائقون لیکن من قام هذا عذاب سکون کیوں اس کار سکے فاغوائی ناکم نمانگا تاسو بیلاری کلین ناکن ناغاوین یکن مانگا بیلاری ہو پخ پلن بیلاری ہو مانگم تاسو بیلاری کلین غلط مشردہ کاری غلط لیڈر فا انہم یوم دن یکن اندوی پدا غرز فی العذاب مشترکون عذاب کی و مشترکی طولو پک شریکی غلط پیرو غلط مریدو طول باطل آلیحا نا کمزور دی آلیحا پکار نشو گنا آسے تا ڈانڈی لڑی دنیا کے الواغان چلو لی مال گرے سٹھ لی دی انا کذالک ایکن مونگ دا غشان نفعلو بالمجرمین کار کو دا مجرمان سرا دا مجرم دا غٹ مجرم دا دے چی شرک کردے دا ڈیلوی پولیت تے دا سرا مونگ دا سے کار کو انہم کانو ایکن ودی زاقی لہم ہر کلا چوبی ویلی شدیتا لا الہ الا اللہ چی داقی دول رچ نشتے لائک دے عبادت سے وعد اللہ نبل سوک یستکبرون دیب اللہ یکولام دیب دان من لام دیبا نور نور سر منل شیش عبدالقادر جیلانی منم آغا خدای منم گورا آغا تا آواز کو پیروہ باتا با آواز کو پلان کیتا پلان کیتا پلان کیتا تکابرو پدی کے پلی تو گئے وَيَقُولُنُ عُوِلْ بَدِ اَئِنَّا لَتَارِكُ آلِحَتِنَا آیا پری خودن کشمونگ آیا پری اگدومونگ اخپلو معبودانو لا آیا دا پیروہ با کاکا سے با پلانے و پلانے دی پری دمو لشاعر مجنون دے ولی ونی و شاعر دا وینا دا وجید دے پیغمبر دا وجدہ لی ونی دے و شاعر دے خواہ تمہتا لا الہ الا اللہ ونزد آلی ہا پری دمو پویدل پا لا الہ الا اللہ کنا لا الہ الا اللہ خودی دو پری دے با ٹول کینچی دا کنا کینچی برا لی دا با پری کیا ٹول دا علت دا زابون وجی دی خواہ ولی توحید نمانو بل جا بالحق ننا بلکہ حق راوڑے دے دیکھ ہوئے چھے دا شاعر دے لیوانے دے نا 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 دا حق راوڑے دا شاعر ننے دا لیوانے دے رسول سردہ سے ربطے وصدق المرسلین و تصدیق کردے دا پخوانو رسولانو مصدق اللہ ما بینی دے تیشار انکم لذائق العذاب العلیم یکنن تاسو خام خاسکون کی دا درناک عذاب تاسو تویمہ ہو پیرانو غلط مردانو وما تجزون تاسلو بدلن نشی در کول اللہ ما کنتم تعملون مگر داغ ملنو جو تاسو کول سچے دے کر دیا غبرے بے خواہ اللہ عباد اللہ المخلصین مگر خاص بندگان دا اللہ چے بچ ساتھ لی شوید گناہ انو نام اغبا جہنم تنظیم اولائک لہم مشیدہ بس اولائک لہم دا کسان اشتری دیدہ پارا رزق معلوم رزق معلوم معلوم صفت نو علام دیدہ پارا برا روز دیدہ حق صدی فواکی ہم میوی دی وہم مکرمون او داغی بیزت کولیشی میوی ولور کی لیکن پیزت ورکیم دیر رسپیکٹ پولور کی آنر دا جنتیانو حالات ما بشارت تفسیری دے لس احوال دی فی جنات النعیم پا جنتنو دنے متنو کے جنتنو دی باغون دی لیکن پائے کے نور مزیدی دانے چھتا لڑے بس نشپاتے شکی دی لی خوش باغ کے ناستے نا نعیم ڈکتے مزیدی پکے علا سرن پا تختنو بنا سوی دانے چھ پا پولو بنا سوی پا تختنو بنا سوی دانے چلتا پسان گنا سوی زینشتا پانا را کوزے کا ویرے بچے زان لپکے کٹ جو پا تختنو بنا سوی خسنگ بنا سوی ابلتا بے شاکڑی خفا با انانا متقابین ابلتا ام خامخ ناستی اچھا شاکی خفای خسنگ بنا سوی یطاف علیہم گرزو لبشی پا دیبان دی بے کاسن ڈکے کاسے ممائن دخالص و شرابو غلامان پا میانس کے گرزی پورا محفل دے ڈک کی لاسون آمد دیبان گردی خالص شراب بھئی خسنگ بھئی بیدا تک سپین بھئی لذت اللہ شاربین مزاور کون کی دی اسکن کلام تا تے شراب دی چاہا خالص دی دل تکم نے ملے بھی گئے غصارے حرام دی دنیا کی تک سپین دی تک سپین اور مزا بھور گئی خوا سنگ مزا لافی ہا غول النبوی پدے کی ضرر
سر خوږی به نشتا ولا ما هم انها ينزفون نبدینا دیداغن الٹے ورزی الٹے بم نگی دنیا کی شرابو کې دا نقصان دی سر خوږی راولی درد راولی الٹے سړل ورزی وعندهم خطش خوراک اس کا اگنه دی کنه ستا پورا د باڈی سٹرکچر مطابق الله کر کې وی بدا غی سرا پدې جنت کې خاصرات او طرف حیانا کې زنانا حیانا کې وفاداری دی ښا تب وړ کې بدې غل نی ناستو هلته به خو مطمئن وی عینون خیسته سترګو والا داسې م نه چې ته به مئینې داسې به نه یي چې بس زنو کاننهن بیدن گویا کې هغه اگې دی مکنون پټې محفوظ ساتلی شوی شترمرغ هغې ډېره قیمتي که نه هغې پټ ساتي که نه نو قرآن باندې بالا پوهېږي چې دا عربي لیټریچر نه واقع په پښتو کې موږ په دې نه پوهېږو باقې وي څوک څه کوي فاقبل بعضهم على بعض ناغي به یو بل ته متوجه شي هلته جهنم ولا یو بل ته مخامخ شي وو یو څو آیتونه مخکې 27 آیت کې دلته به جنتیان یو بل ته مخامخ شي تپوسونه به کې د یو بل نه وقال قائل منهم به وایي یو ویونکي د هغې نه انی کان لی قرین یقین زما یو ملګری وو دنیا کې یقول هغو ما ته ویل انک لمن المصدقین آیا ته خامخا د قیامت تصدیق د کوونکو نه او ما ته ویل ته قیامت منې دنیا کې یو ملحد وو زموږ د چاپیر چل کې هم بلا شیری فیسبوک باندې بلا ناستی داسې زما یو اشنا وو دنیا کې تا خبر او مکې به در ولي ګوره ته سر سر سره بدل داسې ځو هغه به دا وي ایزا میتنا دا به هم وایه چې کله مونږ مړو شو و کنا تراب و ایزا به ش مونږ خورې و ډوکه ان المدین ان آیا مونږ له وخا مخا بدل را کولی شي مالک یوم الدین تا منو یوم الفصل کنه حال انتم آیا دا سودی ته بو ویل شي ها د جناتانو ته بو ویل شي آیا تا زمو تولیون تماشا کوون کې هغه چا چې دا خبره کوله هغه ګوره آوینه میں فطلع نغتب تماشو کلی فراہ نغبو وینی فی سوائل جہنم دو زخ پمینس کے وجد عذاب دیو دی دا سوا انکار دا قیامت نہ انکار دا باس بعد الموت قال و وای دی غدا جنتی بووی اغه جہنمی تا بووی جہنم مینس کے ناس تے اللہ ہے قسم پ اللہ ان کے تے کہ نس دی وی تولا تر دین جس دے یار غڑو لے وزان سرا دے جہنم تے زور غڑو لے ظالم بچیا ولولا نعمت ربی کچر نو زما در احسان اغه استقامت مال په ایمان نو را کړی کنه لکن تو من المحضرین خام خاو مزدا حاضر کړی شو نه په عذاب کې اوس متا سره شټکور یو ما افما نحن آیا ندی دایو ادا حقیقت چې اوس مونږ به میت نو یم لکی دن کې تا اوس مزغو کارو کو اوس مونږ نو مروخه الا موت تنلو لا دنو مرګ نه پس و ما نحن به معذبین او نه مونږ عذاب را کړی شی وی جنت والا وی نبا مونگلا عذاب را کلی شی جنت والا و دوی خوا ان نها دا ایکنن دا دا خبر آچه مونگلا عذاب نشی را کولے لفوز لہو الفوز العظیم خام خالو کامیابی دا تا تا وی مورا و قرآن کتون کیا لے مثل حاز ہے دا دا سے کامیابی دا پارا فلیام ایل عام ان خام خا کوشش دو کی کوشش کون کی دوستو بم رازی سیالی دو کی شیخ فاماندو کولا سیالی دو کی سیالی کون کی ازالک خیر النزول اوس چوڑیر نالے کے سڑی کا نا تجزیہ پاک پہنے شکو لے بائے سڑی دا حالات اگر خام اخا ریڈیو و اخبار یا بل سڑی سر کی نی قرآن تا پاک پہ تجزیہ کی دا جنت دا جہنم بائے سڑی فیصلے نہیں شکو لے اگر ڈل مائنڈیڈی نہ بائے سڑی اس کی کمانڈ نہیں ازالک خیر النزول آیا دا غور مل مسیادہ دا تا چی غور دل ہم شجرت الزقوم اور بوٹھی دا زقوم نہ تیور نہ دیکھا گورے بھائی تمانے بنا کہ نہ دا اسٹرابری دی برآباس ہدا زکم تا دچا وجہ داغ زکم دے داغ تا ہو تو دنیا کی وجہ جدا زک دانو مولا تا یہ خیر ہے آخو دانی دی میرے لو دا حلال دی دا چا وجہ دا حرام دے مردار دے دا جہنمیان خوراک دے اسے ملا کیا کہے گا ساڑے انا جعلنا یقینا جوڑ کر دے مونگ دا زکم فتنۃ للظالمین عذاب دا ظالمان دا بارے انہا شجرۃ یقینا دا یو بٹھ دے تخرو چرا خیجی فی اصل جہنم دوزخ دے ویخنام تلوها سانگی داغی دا سی دی کان نهو رو سو شیاطین گویا که اگر سرون دا مارانو دی یا دا شیطانانو دی سوچ کوا فا انهم لا کرون منها اکنن دا کافر بخوری داغی دا خورن کی داغی نفا مالیون دا کون کی دی منها داغی نالبوتون خیٹولا سم این لهم علیها بیا اکنشتا دی کافر دا پارا داغی دا پاسا داغی نا پاس دا غور تا کوئی نبیا لشوابن گردون دی من حمیم دا گرمو بو دا غچو خن بیا پاس گرمی شدر بس کی
نتاتم چاغ جنت او حور هغه باغونه هغه پالنګونه خدي کنه دا خدي تجیو کا کنه هغه خدي کنه دلته کسره ځان تبا کنه راش اخرت ومن راش رسول ومن راش قران ومن راش توحید ومن بیا بنا خرابېږي ثم ان مرجعهم بیا یې کین واپس کی دل دی دل جهنم خامخا دوزخ تام انهم الفواباهم اه تاریخ وګوره یقینا دوی مندل یو خپل مشران دوالین بیلارې دا نن چې دوزخ کې پروت دی د پلارم بیلارې وو نیکیم بیلارې وو فهم علی سارهم بیا دی داغي په نقش قدم یحرعون منډه والے تحقیق نه کو انبیاء عدل اغي ول اسلام کو لیکن دی اسلام نه قبل العلم ولقد ضل قبلهم یقینا بلار شو د دین مخ اکثر الاولین اکثر د مخ کنو خلقو دا یو سړی وو سنو مې زما ذهن نه نوم وته 1200 عیسوی کې د دنیا کې ګرځېدل وو کنه یو قسم ګډ دی چترال کې اغلې داغې ټورسټ نوم یې ښه دی هغه وی جاپان ته زه لاړم نه هلته خلکو بوتان جوړ کړو نو چې هغې نه مونږ تپوس وکړو تاسو ولې د بوتان عبادت کوي هغې وی زمونږ مشرانو کو نو مونږ خو نه پوهېږو جاپان مارکو پولو دا لیکلي خپله سفرنامه کې بس ما سواد کې کتلې وه اردو کې ملاویږي ما ولقد ارسلنا فیهم یقین مونږ لیږلو پاغی کې منظرین یره ورکوونکي مخکې خلق گمراه و الله وی خو هغې کې ما پیغمبران لیږلو فانظر نو وګوره کنه کئی فکانا چې څنګه شو عاقبت المنظرین انجام دې یره ورکړو شو وګوره انجام یې څه شو هغې نه منه جهنم کې دیم نه منه دیم جهنم کې الا عباد الله المخلصین مگر دا اللہ بندگان المخلصین چې بچ ساتلی شوی دی ابل باب ګورو کې ویل کېږي وایو کنی بے پرېدو.